الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ذکر دی
نو پدې کې دومره آلام زمين ذکر دي چې د مضمون په اعتبار سره دا قرآن مجید کې د نور سورتونو نه آلام او چت کاری د احکام په اعتبار او دې ته سهرا هم وایي یو په فاطمه جگہ تعالی نه په سهرا کې سورت آل عمران کم خلقو چھ دا سورت ویلے دے او کم و خلقو کم و خلقو چی دا صورت بیلے دے یا پی باندی عمل کئی نو پدی صورت باندی عمل کرون کی با صورت دا خیلت پڑکی گی گورے او خبر آیات ساتے دا دیتا دیتا پر اکرے پر اجمال لے گو مسلمانان دیر پتے سوچ کو پتے گمند کی دی چند سورت کم فضیلت ذکر کی مغفرت کو خیال دائے چی بلدہ سورت تک پتک کو بات دیوایا کہ کامی مزا کی کتاب اللہ کا کیوں بس یہ رضا فضیلت ماتا حاصل ہے بنیادی طور باندھے سورت لکھواڑا جنیس جنت دروازے پکڑا نشی اکواڑا جنت دروازے پکڑا نشی جا تک پکڑا نماز میرے بار جنت کا جی پدے پہلے بھی کنا پہلے لکھا ترک جاک سے جو لا الہ الا اللہ مبارک یہ حدیث کی رضی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے دا لا الہ الا اللہ چھے دا داکت جنت کنجی دا دے چکم نوازیر دی چکن امام آتی گی پتشا مسلمانان تخوض در اولت ما تاون کی معلوم در رجی ما تاون کی معلوم در مانز ما تاون کی معلوم پر ایمان ما تاون کی در کلمی ما تاون کو پتا نشتا مود دیر اہم نے کتی مرد ہے اہم نے مود دیر اہم نے کتی ایمان دیر اہم نے در ایمان ما تاون کی روح دے کلمی سر تعلق لری چی مسلمانان دیکھ مقصد میں دانے چکلت سورت کم فضیلت پا حدیثو کے راہ لیوی اگر تشد رکو فضیلت کرے زمان مسلمانان اکثر پدے کمن کی دی یہ رب لنے دیندار سارے سے کسی پارے تلاوت کی یہ رب لنے سے پارے تلاوت کی یہ رب لنے سے پارے قابل حافظ قائلے کی پیوش پکے قرآن ختم دو قرآن الفاظ ہوئے تو ثواب نہ انکار نشتا دا قرآن تکی ہو ثواب لری کچھ کم اصلی ثوابنا یا جنت تا پتلی دی آتا دا قرآن کو مانے کوئی دل کو پانے عمل کرنے دی من قرآن قرآن وعمل بما فی چاہتے قرآن ہوئے یاد کر دے کو عمل پہ ہو عمل با پکل کی گی چھ مانے نے ذات خبر کی بارہا زہرا دی صورت کا ذکوائی چی دا کم خلق دا صورت وائی وائی نمرات کرے ددے کو معنی زان کوئی ددے کو مقصد زان کوئی کیوں دے کی چی کم آتی دا و آمان اکسان کی افیاس اخلاق
معاشرات سچ پتی ذکر دی اگر بانی عمل کئی دو مورد دا شرط بانا سڑے پڑتی تش پویرنا دعوت سورت اس بات دا توحید دا ربوبیت اور دا الوہیت ہے دی سورت کے مین مسئلہ دا اللہ دا ربوبیت اور دا الوہیت ثابت ہے شرب زمن کا اللہ ہے الہ زمن کا اللہ ہے اس کو سب کوئی جدا پرسانہ مسئلہ دا رب زمن بھی جنو کی زمن کا اللہ ہے اور ان کا پتہ ہے کہ الہ زمن کا اللہ ہے دیکھ شک نہیں تھا وہ اعلام اور درب اطلاق خوشی کی ڈاکٹر کو نہیں چکا اللہ ہوں الہ مانے اللہ ہوں الہ مانے یہ دیشی کو مخلوق کی ہوں پر سرانت آنے ہمانے تذر کی وجہ سدامات الہ سے جو کڑے جو کڑے نہیں تھے کہ دیشی اللہ ہوں رب مانے اللہ سارا کی دیشی نور ارباب ہوں مانے اتفضوا احبارہم و ربانہم ارباب من دون اللہ قرآن میں نہیں ندا بتا تخیی کہ ربویت اور اولویت ویت تا داری کم اب مفہوم دے اور دا صرف دا صفتنا نا سارا خاص کی اور دا رسابت دی نکتا اگا سی تعظیم چی کم دا ربویت و اولویت لائق دے اگا سی محبت اگا سی عقیدت تو بل چا سارا ساتے نکتے گا دی صورت خلاصہ چلا تفصیلی باقی عوام کو کوئی نہیں اجمالی مختصرہ دی خلاصہ دادا چلا صورت پہ سے اولا ہے سکید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تشریح گئی دا لا الہ الا اللہ چلے محمد رسول اللہ دا کوئی ذاتی کلمہ نہ لکھا پختانو چلے دکڑے دا چلے مانو دادا ودادانو دادا ورسڑے ہوئی چلے مانا رہی جدی کلمی زکور اصل پی دو پول دین زکور دی دا در اگران کلی مالا پس زکور پی دو دینی قد مفہوم دے تورات دلا الہ الا اللہ تشریح زبارا را کرے انجیل دلا الہ الا اللہ تشریح زبارا را کرے زبور دلا الہ الا اللہ تشریح و تفسیر زبارا را کرے صحف ابراہیم و مصاف ماتا دمی کلمی دو تشریح دپارہ راکنے میں دا دیش سپارے قرآن کریم مرد دیکھنے میں تشریح دپارہ راکنے میں تو قرآن کی بلکشے نشتا قرآن کے تفاہم صبرہ نشتا قرآن صرف دلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تشریح دے مالبی مجھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے لئے تشریحات لے دیر تفصیلی تفصیلات لے اور دے تفصیلات و نہ خبر دل کا صحیح ایمان اور اسلام میں خش پہ انواد غیر و باندے کے پہ مضبور و پہ معنی بیشی خبردار دے اور رب کی لفظ غلط دے دو مرتبین کو سر المقامت کے گئے لگئے اور سڑے اور دس کی پہ زمزم و بوجی ہوئی خوشی سنگ دو قدم عزیز کی اجیان اتیا دل کی بہتت ایمان دے گئے تو پہ وہی شہر جی مارڈر مضبور ہو دو سبو سر بجار کے گئے اور دو زمزم یا
یواز په دې دعا چې اسلام ته بلې نه راغلې چې نه کوم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بدر احد او خندق په داسي جهادونه به ونی کول او خپل خپل مبارک به ونی شهیدان کول خپل صحابه کرام دې به په ونی ته یاولې نو یواز دعا ته کار نه کیږي نور هم څه کوي بسم الله الرحمن الرحيم دا قوم مکین دا جمع کړي بسم الله خاص قوم نا باندې او نا واړو پښورو کول کې الرحمن چې رحمان دې الرحیم چې رحیم دې الف لام میم دې تا حروف دې پتا دي او دا حروف مقطعات استعمال متقدمین باندې ولا زړو نماز ورته وي زړو نماز مراد دا خلک دا دا وسو کال دا درې سو کال مخکې یا مراد دې نه متقدمین مراد صحابه کرام دا دین د هغه زمانه څخه دي او وي په دې باندې په حضور کې اعلان کول او یو متأخرین او دوه سالي زمانه دا وو چې یو څو سو کال زمانه دا اسماء او اسماء دا حروف مقطعہ دا الف لام میم یا نون قاف کاف ہا یا عین صاد وغیرہ دا حروف مقطعات دیو کم دیر سو سورت سو پشتو کیا رہا کری وہ نتی سورت میں وہ نتی سورت نبی چی دا ہوئے پشتو کے حروف مقطعات کا کری اور دا حروف سوری کم چی دا وہ نتی رسول کے راغنی دی دا ٹول حروف 78 دی اتا یا حروف ہمرے دی خدا تکرار کر 78 دی لگا مثال قاف پکی تو ذکر کرے ہمارا بھی نور پکی تو ذکر کرے چھ تکرار سے نہ لے کہ نو سوال حروف دی دا ٹول سوال حروف دا 29 سورتوں پر شروع کی راغنی دی خدا کی خبر ہے اول عقیدہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا آغا وی کی تو حروف مقطعات مبارک دا عقیدہ ساتھ پکار دی چل شک نیستا چندا حروف عبد نبی دا حروف عبد او بیمانی نبی کڅوړ وایي چې د دې حروف او معنا څنګه نه نو غلا دا وایي موږ دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کوم معنا دې ته کور راغلی و نو موږ دا نن کر رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دې ته کوم معنا نه و ثابت نه موږ توقف کړو خدا به نو چې معنی تا راز دے دا اللہ پاک پا کتاب دا دے دا پارا دا حول نور دے فوائد دی یوا فائدہ دادا چی علماء تا دا معلوم چی چی دا اللہ علم نا زمن دا علم کم دے دا اللہ پاک پا تمام خبر باندے زمن پشان خلق نبوی کم از کم چی آس دنی تا دا پل علم اختصار د خپل علم کمواله معلوم شي چې وټ وټ څه تم وایا مړ کیا پی دی و کیا پی دی کا شور با انسان مت شي او انسان ما هي د شي دا الله تعالی په وبا دویما اذا امام سیوطی رحمت الله علیه دی کړه هغه وایي چې د هر صورت په شروع کې چې کوم حروف راغلي دي نو اپس لگ سرائے خاص مناسبت دے دہا اٹکو چی نور سورة سورة سرائے رہا مناسبت دے لکا خاص سورة کافر تارا سے نور
سوره قلم سره تعلق لري نو چې د سوره قلم په شروع کې نور راغلی دی نو ظاهره خبره ده چې سوره قلم سره به خاص تعلق وي د دوی او بل خبره ده چې کلام او د خبرې شروع د یو داسې ټکي نه کول لکه الف لام میم دا کې حروف سره د کلام شروع کول د عرب او د اهل کتاب او د صحابه خلکو په نسبت باندې معروف کار وو او دا د فصاحت او د بناغت د قواعدو مطابق کار او خلاف نه وو کچری دا کی ټکی په کلام کې راوړل بے مقصد یا د فصاحت خلاف وے اور خلق بے اعتراض کرے کچھ یا کوئی بے اعتراض نہ کرے معلومی کی چدا د فصاحت بنا خلاف نہیں بل سوال دار کی آیا دا حروف مقطعات د متشابهات سو دیو کلمی امام قرطبی و امام ابن کثیر رحمہ اللہ روایات نقل کړی دی نو په لفظ اربعہ ابو بکر صدیق عمر فاروق عثمان بن نورین علی المرتضی الا عمنا اور عبداللہ بن مسعود اور دلیل تابعین آقا فرمائی کہ دے علم اللہ پر خاص سے مند دے کو معنی نکوئی دو نوچے کلا مند دے کو معنی نکوئی دو دا متشابہات دی چیشے دی معنی دانا چی مشتا معنی اشتر ہے من تلا دا معنی اگر چی حکمتا و فائدے معنی نو الف لام میم یا داس مقطعات دا دی مبارک کی اجمالی تفصیل دار ہے چی دا راز ہے کما معنی دا تخاص کر معلوم و ایمان بکرہ ہوئی کدی دا بولی چې دا الله په نیز باندې د دې خاص مقصد دی چې موږ تمام کړو باندې معنی نه کړم دي ضروري نه چې موږ په معنی کې لکه علما او مفسرین لیکلي دي چې الف دا الله ته اشاره ده لام لطیف بعباده ته اشاره ده میم مالک مجید ته اشاره ده درې واړه دا د نومونو مقصد دا بیان دی لطیف و بعباده یا مالک و مجید دو صورت کی بات دو ضرور وارد نونو مظاہر بیانی سو کوئی چنا علیت من اللہ لا من جبرائیل امین بی من محمد یعنی اللہ واسطہ دو جبرائیل بانی کتاب محمد نازل کرے اللہ آلو بی مرادی ذالک الکتاب لا ریب فیہ ذالک دی آیت کی دا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین پدې کې د قران کریم درې صفات الله ذکر کړي یو صفت دا ده چې قران کې دا کامل کتاب ده دویم صفت دا ده چې دا بے شک ده شک پکې نشته دریم صفت دا ده چې دا پوره هدایت ده اور دا درے والا صفتنا دا صفتنا دی چھے دو قرآن دو سورا صفتنا پا دی قرآن کی را گلی دی دا ہم اور صفتنا مرجع دنیا دم دا درے صفتنا پا دی درے والا صفات دی دا دو بول را جمع دی بل علماء سر دفارا داوئی چھے ذالک طرف اشارہ کی گی لرے تا اول نمبر خدا دے چھے ذالک طرف د قران کې کوم آیاتونه په اول کې نازل وو هغه ته هم اشاره وکړه کوم چې نو نازل هغه ته سیان دی نو سره اشاره ده چې کوم نازل دي چې دې ډېر ځل بڑا دی خو ذالک په دې لري د پارا راځي نو د قران په پاره ته چې چې چا سره دې دې لیکلو به د ذالک څنګه وي دا قران دا قران نه وایي نو علما فرمایي چې لریواله په دغه کې مې یو شی په اعتبار د مکان سره لري چې راو دمره د دې چې نه دی کېږي یو شی په اعتبار د مرتبه سره وچت وینري نه
یعنی مرتبه پر اوچته ای چې خلق کوم چې مراد عجیب و دوی کلام دی نو دا د عقیدې اوچتوالي ته اشاره ده دا کومره د لوی د عظمت او د کمال والا کتاب چې د فهم انسان نه ډېر لرې د څومره لوی کتاب څه کوته اشاره کوي په لرې سره ذالکل کتاب اج کتاب چې دا یو په جن سے مراد ترنا پر دې کامل دې سمانا چې دا پورا کتاب دی ال کتاب دا پورا کتاب دی ماده دا کتاب سرا کتابه چې ورته وایي کتاب د دې ماده په قران کې دوه لفظ معنی سره ذکر راغلی کلا کتاب نا و معنا مراد کلا کتاب نا بل معنا مراد دل کا مجھونا مجھولا معنا مراد عام تکم جامعی کی تو ہوئی یعنی کامل کتاب جد فصاحت کو بلاحت نا ڈک دے ترتیب دا کلماتوں کو جملو مضامینوں پہ اعتبار ذرا کامل و واکمل دے مستمل دے کو تمام اہم خبر دین کاغا عقیدہ دا و کاغا عمال مدنیہ دی او کاغا معاملات تھی کا سیاسیات تھی کا اقتصادیات تھی کا نکاح دا او کا طلاق دے کا احکام احکام دا عفت تھی کا حدود دے کا قصاص دے او کا تاجیرات تھی دا ٹولی خبری پر قرآن کی موجودی دی او دا جامعی کتاب دے پڑے کی تصبہ خبر انا دا دا پبلے ویلی دی الیو آدمت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینہ اللہ فرمائی کہ نن رضی مادہ کتاب دا دین مکمل نو څو کې وایي چې را قران د مسوري خبرې دي تا دا قران کې هر څه تا اګه دا خبره ده چې ما او تا په دې نه دي کما او تا په باندې کو د پرلو شو د پیتو کار نو داړې قران دې نه ځل کړي د کړه تاسو هم دې کړه او ایمان د اسلام دا ولا ټول نو بیا ته کوو نو کما نو کې باندې کو په دې کې ډېر مشتا اوس د مقام خبره کې نه مو کې کړه والا ورته دنیا نو قرآن کریم کی ٹول خبریں یا پتہ کے اجمال یا پتہ قد تفصیل یا پتہ قد اشارے تدی ويتقاصر عنه افعال الرجاليه قد خلقوا فهم تدنا قصه بين ابويه زكا في زمن قوالي کو پٹی باندھی کیگی زمن قوالی چدا ہا خداڈو کو مٹرو کو خبر کیگی قرآن ماندی قرآن دا پارا من سرتے نہیں د قران د پاره څنګه یو کار ته تیار دی ولا دا سمه یو څه ما لا ای بفی ال کتاب اول صفت چې قران کامل کتاب دی لا ای بفی ہے بیان د صفت د قران او صفات دوری بکی سمجھ یو صفات ثبوتیت یو صفات سلبیت ثبوتیت دے تو وہی لکھا تو ہے کہ دا سڑے ڈھیر سڑا سڑے ہے سلبیا دې ته وایي چې وایي چې دا بیکار سړی نه دی وړ چې پته دی او په یو کې د یو شي نه پیټې نه کوي چې بیکار سړی نه دی او په یو شي کې د شي سبب دی بار په څه کوي چې هو ښه سړی دی نو لا ای بفی کې د یو شي نه پیټې کوي چې دا ذات یې کامل کتاب دی چې په دې کې شک نشتا نو کامل والے کی شک پکی نہیں جانا نو جی شک پکی دی ہم کامل نہ رہے یا خود کتاب نہیں اور یا شک نشتا مطلب دا ہے چی خلق کو پتی شک نہیں کرے نا دخل کو بندے کی شکونے میں نو پتے کے قرآن کی حقیقت کے نفس الامر کی شک نشتا اس کے لئے اس لئے سے خراب دے اگر کی شکونے والی اگر کی دفت دے ہمیں لائے اگر کی بمارد بھی دنے پا اگر کی بمارد بھی دے شرک اگر کی بمارد بھی دے کفر تو قرآن کی شک شتا دے نا زما ذہن کی کشک کے نو زما ذہن کے بمارے دا جمنا حقیقت کی کسو چکی دا مخی دا پارا عیلت و دلیل دے او کتب چی دا کامل کتاب ذکر ہے چی دیو کی شک کی شک
اور لا جنے علماء وی چی لا دا نتیجے نو سپارا رہے اور رہے بچ دا دانا کیا رہا فدے علماء وی انی چی کلپ پر نکی رہے بات دے لا دا نتیجے نو داخل شی نو پاوری کی تعلیم رہا ہو تو تعلیم لا دا نتیجے اس قسم شکم پکی نشتا دا سے علوم دے دے اس قسم شکم پکی نشتا ہر قسم شک نہ پاس دے ریب ریب مادت کی دا راگ یا آدب قرآن کی پینز دے سلا را کرے ریب پینز دے سلا دا مادا نا سکر کرے اور لفظ دے کی پورا مادا دا راگ یا پا دا تو پینتی سلا ذکر دا جو لفظ دا ریب دے لفظ دا ریب اللہ تلس کرتا ذکر کرے دے قرآن اور ابن العظیم اور امام روح المعانی دوارا رحمہ اللہ اگر پر ویچی ریب اگر شک تا ویچی اگر طرف حکمت میں گرے کل کل مطلق شک کیوں مائے باہر سلط او دلیل مستقیم دا ذریعہ سے فتح دا اللہ دا کتاب چدا کامل کتاب دے اس شک پر جنیشتا اور دلیل مستقیم لار حضور کے دے پر اتگاران کا داد صفات سلبیہ و سبسیہ و دوار باندی مشتمل دے ہو دلیل مستقیم نمومن اور دنیک سڑی صفات کو قرآن کی نورم دے دی وہ دلیل مستقیم لفظ ولی خاص دے نیکان و خلق کے متقین ولی ہوئے زکے ہوئے چی دا صورت پا مدینہ کے نازل کے مدینہ کی یہود اور نصوارا ہوئے نصوارا ہوئے جنے نصوارا تنوئی نصوارا عیسیات تنوئی دا تنوئی ولا تبسانی ولا تنوئی دیتا عیسیات ہوئے تس تدرو سپلی دا پسنگتا چی نصوارا تنوئی دا خیال مرانی چی نصوارا تنوئی نصوارا تنوئی عیسائیان یہود یہود ہوئی نصوارا عیسائیان ہوئی نکو مدینہ منورہ کے عیسائیان اور یہودیان زیاد ہوئی اور یہود اور نصوارا با نیکان فرمگزار راہبان میں پیران میں ہوتا ہے وہ دیٹھو کی بات ہے سوکھا پانشی مقصد زمنچہ تا پوچھے ہو جوانے یہود اور نصوارا کے بے نیک سڑیتا راہب ہوئے راہب تا پر موجودہ دور کی خلق و تکیر ہوئی پہ او گھٹ کے بناستو زان بے بس شہر کھڑے ہو خلق سر بے ملاقات نکولو او بس دین نوراوتا بے راہب ہوئی اللہ پاک دا اہوئی دا ترتیب دا پارا نفس دا متقین راہو چھے نیک سڑے پیر سیب نہیں نیک سڑے متقینی الحمدللہ دنوں مسلمانان چکم پیران کی شریف آگا راہبان لو اگو کو جہاتو نہ کون اگو کو الحمدللہ خلق تنے جلائے خودنے اگا یوان سے پہار کی دونا سرم و تکیان ہوں دو سے پہلے نباہر سلط متقین دیر تاریخ کے شریف خطبے رہتا آگا تجریح بیان کی ہم چپادی کی تقریباً کولی خبرے رہی متقی حقت چاہتا ہوئی چہاہت حال حقت سنہ زان ساتھی چی پکم سباندے عذاب خطر رہا او دانا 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 سکے تھا دیتا متقی حال حقت سنہ زان ساتھی چی پکم سباندے عذاب خطر رہا یا دانا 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 سکے تھا یعنی کعبہ کولیو کا نکوی موز نکا تھا کئی زکر چی دانا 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 سکے تھا حرام نکلی دکتی آگا دانا دیا خطرت دچار داتی خبرت نمکی چی آگیوان دیا اللہ نرازہ کی گی کبلاتی کمولی بھی کمولی بھی کبھدے بھی و کبچے بھی چی وطن جائزہ خبروں کی چی لارشا مالا دا فردانی دکانو کی صد راورا نو دے وطن ہوئی چی دیا چار دشم نوالے بابا جی لار دیئے مستاد نیو و دا فردانی کی صد دردش مرکلے دکی چی پدیوان دیا اللہ او کنا سپاہ اکلاس را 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 او شکل اجیرہ صریح اتا نا بلیڈ ہو پاڑی نو اسے جتا کاشی ناو نا سزر شم را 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 پاپا نا شک پسلا را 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 بہا شکل مادد تقوی شدہ تقوی
ماده تقوا قران کی 237 مرتبہ ذکر شوی ذکر شوی دا وصلا کو یاد نہ پتے سر او دا وصلا کو دې زلا ذکر شوی دا دې ټول و معنی دی و او معنی کی کله په ایمان ذکر شوی دا او کله په باندې معنی ذکر شوی صرف په دې صورت کې بقره کې تقریبا 29 زلا تقوا ما ذکر شوی دا نیا ہدایت اللہ فرمائی چھے اے پیغمبرا پوری دنیا مخلوقات پر دتیاونا رنا طرف تا دے قرآن کو ذریعہ باندھ رہو باجے دیکھو تو پوری دنیا دے پارا ہدایت کو پیدے تے متقیان اخلی لگ ہوئی پیدے تے کو کرتی یو سڑے دا اللہ نے رہی یو سڑے دا اللہ پاک دے جنت مشتاق دے اور تے جہنم نے رہی گی دا اللہ دے رکھے نے رہی گی یو سڑے پسپلا دا باندی مہن دے یو سڑے کو مشتاق باندی مہن دے یو سڑے کو پاکے باندی مہن دے یو سڑے کو کھو باندی مہن دے یو سڑے کو کھنی باندی مہن دے یو سڑے کو پاکے باندی مہن دے بل سڑے دا اللہ کو ذاتو دا اللہ کو دین باندی مہن دے کم سڑے کے اللہ کے لیے کم سڑے کے اللہ کے لیے نئے پاتے سر بنا کا نئے قوم سر بنا کا نئے خطو بچو کو رو سر بنا کا بنا کا کے اللہ کو پریم دینا اللہ کی پریم دی نو کم سڑے کے اللہ نے لیے کم سڑے کی بنا اللہ کر دا ہاں بڑا قران پیدا کرے یو قران نے یو کتاب دے کو ذکر ہوا ہے کہ قران نہ ہوئے تھے نے دے نہیں تھا کیا کرا برا اللہ نے سوا انبیاء ہو تو دے بول کوئی بھی فرشتے ہو تو دے بول کوئی بھی پریاں ہو تو دے بول کوئی بھی مولیاں ہو تو دے بول کوئی بھی انبیاء ہو تو دے بول کوئی بھی الغرب اولیاء ہو تو دے بول کوئی بھی الغرب جبرائیل امین ہو تو دے بول دے خبردار یو بیان ہو گی دا قران آیات کو بیان کی لا یعلم الغیب الا اللہ قرآن آیت پر بیان کی کچھ سور دار نام یری کی دات بدل بات کر ہوگی وہ بوائی کی دات نہیں ہوئی جکہ چیزی اللہ کی دات ہے اور بن کڑے چیزی اللہ نے دیا رہی ہوگی آہ بوائی کی من کا خوص دات دات دین نیوینی کلا بوائی کی من کا خمشر دات دین نیوینی کلا بوائی کی ماں کو بین کتاب کی دات سے پڑھا ہوگی وزالما کتاب و سشی کتاب بھی چیزی اللہ کی کتاب کو قابل ہوگی مناستا استاد و زمان استاد و سشی چیزی اللہ کتاب مقابل ہوگی مڑا کچرے در پوری دنیا مسلمانان کدر پوری دنیا دانشور کدر پوری دنیا نیکان خلق آدم دین دا ہوئی خبر آئی و خبر بھی ہوں دا لا خبر دا نرسی دا لا خبر دا نرسی ذکر کیا اللہ کو اللہ ہے دا لا کتاب کو دا لا کتاب دے ذکر اللہ پر بھی دا نکل کتاب ہو دا پورا کتاب دے دا کامل کتاب دے برا دکھنا دے خبرہ کو قرآن مکے جواب دا بنیے خبرہ کو قرآن مکے جواب دا شامی خبرہ کو قرآن مکے جواب دا ہدائے خبرہ کو قرآن مکے جواب دا ملیان کو خبرے کو قرآن مکے جواب مڑا دا بزرگان کو خبرے کو قرآن مکے جواب مڑا دا مستی منی شاکر خبرہ کو قرآن مکے جواب مڑا دا ہنچا خبرہ کو قرآن مکے جواب زمانگا کو مسجد وصول کتاب دے وصول فقہ و سوائم فاہے کے اصول شاکیر کو لنا اول ابتدائی کتاب دے آگے کی ہو زمانگا فقہ اصول ابتدائی کے لئے امام ابو حنیفہ مسلک الحمدللہ حق مسلک دے نیک خلق دی پاک خلق دی سو کسی غلط استعمالی نہ بلکہ
حضور چاچی کی دا اصول کلی چې کلا د محمد رسول الله او حدیث دا لاند کتاب نه خلاف هو نو موږ به دا کوشش وکړو چې دا د قران لاندې داخل کړو د څه معنا او د قران معنا یې وکړو دوړې په منځ کې ختم کړو کچرې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته منظور روایت د قران نه خلاف وو او ورسره جوړې نه پړو نو موږ به روایت وګرځو په قران مرا بل مولا او شیخ بدری جدا خبر پیوتی جی اللہ پر بھی جزال کل کتاب ہو دا پورا کتاب ہے دا کامل کتاب ہے لا بفی نشتا ہیت شک پدے گی ہیت قسم شک نہ کھائنے وہ دلل متقینا لا خدر کے دے ہدایت کو نوانا ہے للمتقینا پر ازگاران خلقتا اس پر زیارت سکتی اللہ وی شکر اور متقیان بے روئے خلق دی داد اللہ بیادی داد اللہ دوستان دی داد نیکار خلق کی چکم خلق متقیان دی جہاں بھی پسیم کرد تو وہی جمعہ پسیم کرد زمان اس پاپ دے جگڑا دا چھے دوئے چھے دوئے دیما زوئے چھے دوئے دیما دوئے چھے مرا زمان پلا بڑی دے زوئے چھے زمان پلا بڑی دے یو کوئی کی پلانے بڑی دے بلوئی کی پلانے بڑی دے اللہ وی چھے راچہ سزر پر صفات دے کر کما پہ انزو صفات دا سی بھی کعبہ پچا کی وہ دا اللہ وی دے جگڑے پہ مکوا کعبہ صفات پر چیدو نو دیا وقت دا اللہ وی دے جو تقیر ہویا ویبا بطان مسلمانا ہم دا اللہ وی دے خبر آیا ساتھ ہے یو خدا ولیا او مبارک چې څو کوی چې خپل نه وې نو زمونږ دا چا چې ترجمه ته لګ نه سیدا خلق چې موږ څه وایو نه وایي فار مومن وایي دې انکار ولې کوي الحمدلله هر مومن هر مسلمان چې په کومه لري دا ته وایي دې وایي موږ دا تاسو خود چا مرتبہ دے کمالا دے چا کنا کیا تلا دے چا بیا نورا ہو جا تلا سوک دا لات دوستے پا مرتبہ کی دیر زیاد بچکتی سوک دا لات دوستے پا مرتبہ کی لکھن نور دوستان سوک دا لات دوستان بھی ہر مومن ہوئے دیرے ہر مومن ہوئے دیرے اللہ پر وہی پیندر سے بات کیا ساتا دا کی بچا چیمی کامل ہوئے دیرے نورا مستیتا قرآن دکھتے دینا اللہ فرمائے الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذین یؤمنون دا متقیان دا پرہیزگاران الذین حقیقتاً یؤمنون یقین کریں ویل غیب پہا زبان دی چی پٹی دوینا یؤمنون یود ایمان مادہ دا مادہ قرآن کی دو ایمان مادہ آتا سوا آتا قوی آتا چی دکھر دا آج سو اٹھتر مرتبہ دکھر دا یؤمنون ایمان ویلے کی گی یقین کور دا اگر چی دی تشریحونا ایمان اعمال پکی داخل دی یا پکی نہیں داخل تفصیلی خبر ہے علماء حکومت کی خدا یؤمنون چی یقین دے بالغیب پہا دا سباندے چی دنیا پٹ دی لفظ دا غیب قرآن کی اصل سر میں صلح رہے غیب دیرے معنی امام بیزاوی رحمت اللہ علیہ وی اے بل اشیاء الغائبت علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ دزر ابن حبیش نا روایت نقل کرے آنا وی کی بل غیب اے بل قرآن غیب کسی نے اندبا قرآن نے قرآن کی چکم خبر را گلی نہیں اگلی سر عقل نہیں جن گئی چیرہ تو ورکو ہے کہ قرآن کی دار آدمی دی دے ہوئی چیرہ کی دلوں کا مجھے خدا سے نا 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 بس قرآن باندھی یقین جڑے رہے خبری پچھنے کے
عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی حال کونہ غائبا یعنی دا اللہ پا کتاب باندے دا سے حالت کے ہوئی مان راوی چکلا یا سنا نازل در دے موجود نو پیار ہوئی ایمان دے یا دا مانا چھ دا سے نجی مخامک دا محمد رسول اللہ یا دا مسلمان آن و مکنات دی وہی کی اوپا دینا جی الحمدللہ جی قرآن کو کیوں نہیں ہے لیکن یا خوشی خبر چکلا بار ہو جی یہ مانا بلکی کے سریعا اللہ فرمائی یو منون بالغیب غائبانا پتشاو بھی ماندار ہے مقامہ بھی ماندار ہے غیب بھی لیکی گی مانا ادرک بالحس ولا بالعقل غیب ہر ہر عزیز توئی چیارا پہس اور معاقل اڑو نمانوی اس خلق کوئی چیارا پخواہا دو مور پہس کی دو بچی پتہ نہ لگی دا اس لگی انا کہ چھو اس بولا جدا پہس نہ لگی دا غیب دے توئی چیارا اللہ دا اڑو لارا دی نمارو مانا اڑو مانا دیگی نتو کی مانا دو بڑے لگا جانا جانا بل غیب ایمان رے پغیب باندی یعنی باللہ اللہ باندی ایمان دے اللہ جج دے وملائکتی ایر اللہ پا ملائکتو باندی ایمان دے غیب دیگا چالی دیگی نیچ ملائک سنگ رو دی آو بات خلق پیئی تو بوئی تو گنگر خاکریان دیو تو بیچ پیری علیکہ خاپرے اور مخلوق نشتا پکائے ناکی اصل نظر اقوام دین علماء دبی اقسام نکلی دین تفصیلاتی نکلی دین کتابوں نشتا احکام الارمجان کی احکام الجان کتب کتابوں نکلی دین نچرتا محقیقی نشتا خاپرے معلومی وی نچرتا علماء نشتا خاپرے معلومی وی نظمنگا جدا تیرشیوی اولیاء کرام دین آبوی نشتا خاپرے معلومی وی نشتا خاپرے رہوزی اگر کتب آئی بدر باندی خدیش و بیان در باندی دیدی خدیریان کو دیر وڑا خبر آدھا اللہ نے منگا در خدیریان و مکریان اور دیدی خبروں نے وقت آتی چیزیں کبھی خلق کو جوڑی کردی دی زمان کو در سلمان آدھا دو بڑا وڑا دو پارا زمان و خیند و میند و اور زمان دی عزت من و خدر دو دی عزت اکوال دو پارا چیدہ خلق و دا خضر و دا سوک برکو کے ورعوانی دی اور یو مرک دی خبروں دینا جمدون جوڑوال دینا پکار ارگڑے دے پخفل پور کی کم از کم داکھانو گل راولی کی زمان خدا دے خاکریانی لوردش اللہ اکبر مبارحا غیب باندی ایمان دے سمانا اللہ باندی ایمان دے ملائک باندی ایمان دے کتاب باندی ایمان دے رسولان باندی ایمان دے منگا دم علی سلام دے دلے منگا نوح علی سلام دے دلے منگا عزیز علی سلام دے دلے منگا مصاو ابراہیم علی سلام دے دلے غائبانا کو بھی ایمان دے پٹورو کی کابتو باندی کو ایمان دے دلنا پٹورو امیاء و سلام باندی کو ایمان دے جنت باندی کو ایمان دے جہانم باندی کو ایمان دے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مدہ تفصیلی کرے آقا فتی کیا لا باندی ملائکو باندی کتابو باندی رسولانو باندی جنت باندی جہانم باندی اور پورت دا قیامت باندی چپس دمر گا جنون حق دے پدے باندی ایمان دے دا کوئی غائبانا خبر نہیں گیا بے خبر باندی ایمان دے دا کورو باندی ایمان روی شک پکی نکی دانوئی کی پلن دے ملانا فرمائے لیو دانوئی کی پلن کتاب کی داری کی رونا اللہ ویدی دی چی پریان سرے اللہ ویدی دی چی فرشتے سرے اللہ ویدی دی چی زمان تمران بیا دی ساتھ انبیاء دی بس زمان پی ایمان دے گا اللہ فرمائے کنی نونا بیل غیبے چی یقین کنی پہاک سبان دے چی دنا پڑھتی تو قرآن میں اکدہ نو چیز نہیں راٹو مفصلات پتہ جاتے نہیں ویقیمون الصلاة او پابندی کے لیے مانگ صلاة مادہ کی دا مادہ دا پینزن بھی جلا ذکر دا قرآن کی پچان میں اور لفظ دا صلاة چھلے دا سریعہ کی مرتبہ ذکر خبر مانگ دا پارا عمل کی دا سنیس کوئے دا کر چھل جلا ذکر یو دا منزو کون دی یو دا منزو وزر ون دی اللہ کیلی یو کی مون صلاة چی مون قائمی اقامت صلاة میں لیکی دی چی دا منزو دا تمام خبر رعایت کر دا سنت جمعات کی وی اللہ اکبر اللہ کیلی مجھے کلا جمعات نبا آشی میں حضرت جدیر اکبر دی نا نا
جماعت کې دې کله ومنو چې الله اکبر بار وته چا د کومې چرې مجلس نه لږ تور کوای چې قران لوې الله دې ټول وې نه څنګه تا او ای ابا لوې الله وې چې مجلس ته منا توې چې مجلس ته زما نو که زه تا سره مجلس ته لاړ شم نو څنګه دا نو چې په ګڼه دې خبرې کې مزه تر دې نه څوک ته وای چې راځه چې څو دوه ته وای چې الله وای چې چت من کا تر ته وای چې چت کا نو ما وو ته مان چې ویلې و چې الله وای پر الله وای نو څنګه مدرې په سر وای چې نه ته نه نه وای دا نو دی وړو کې دی ایو کچې نه چا وای چې د خدای په کوټه کا ګوڑا کې شو دا کوم کوټه کې ګوڑا مې کا باندې دا دې مان بدل او دې کنه چې کوم مات کې وای چې الله نو وای او چې بار نو دې څو دې کم طرف ته کوم راځه تا کښې تور تر دې څوک درته وایي چې راځه دا شپ نه دې کې یو ډېر ناشنا تاوی شنو والا راغلی دی بالکل د زړه په مراتب باندې پوهه او نور دې ځکه نه یار بیا ورته وایي چې هی مار پاره کتاب وګورای په سترګو باندې دې خدای پاک سترګې راولا پر دې نه خیر الله فرمایي چې مانځکې دې کمې وعدې دا نه سره کړې دي ورې چې یا کنا بلو یا الله صرف تا بندگی وکړو ما عبادت ته کوځلې وکړه چې د چا تعظیم سره انتہائی عاجزی سرا یو سڑی نا دا یرا ساتل چی دا بغیبانا مالا تکلیف یا فیدر او دا سئی او دا خبر دا اللہ خبر سرا نتا لگو اللہ حقا ذات دے چی دا خبر او دا چا خبر سرا نتا لگو او دا بل چا خبر او دا خبر سرا نتا لگو نو ککل تا دا چا خبر اللہ سرا وطا لگا نو یاد عبادت خدا اللہ او کله چا خبره دې دا الله خبره سره ونه تل دا روان دي نو ته بل چا عبادت کوي دې یا نو تا په جماعت کې ویلې دې چې یا کانا مو دو سر تا بل کې مو ته بیا دا بل چا خبره غره مې مانا سو کوم چې ته لا راو وې چې کا تا په پانه کې زدا کار نه شم کولای و یا کرل قائم یا الله خاص تا نه اندا ور مونږه نو بیا په بندر بار کې دا چې مونږه وایې چې نه یا بابا څه خبره ده خدای دې کوم دې شي ایمان دې مات ادا نو کیوا بل څو در را دې ولو وانا نشتا و من ما رزقنا هو اقامت ولا فنتا ما نام سفر کو دلا چې دې مان دې قائم ولا هغه دې چې په مان دې کې څه کم سوای په دې قائم مودري کې بهر په دې باندې قائم کې په دې عقیده باندې ولاړ وي او دې مان دې تمام شرایط او رعایت ساتلې هله کېږي چې کله دې خبر خیال ساتي دا وکړه کې چې کله په دې معنا د معنا نه مصطفی وي نن مسلمان ته کله چې خطرات وي خو ولا کول دي چې څوک یې په تعالی میا په څه کې پړا کړی وي خو قران د بارا د یو دین کې ته څه کې خو نه دې تخته غلې چې ما د قران تر زمانه د کړي نه څنګه خو خو اتیا او کال ته ورسې چې د قران تر زمانه نه کړي ولې تاسو دې د خطر الله په معنا کتاب دی او ته بیا تمام د جنت کای په پټې کې ما من دا وایم چې ما په خپل ته جهنم ته هیڅ چې دوی دې مفتي دې کوو د جنت نه منا کړو نه نه یا په کار دې کچرې تدې انصاف په کورته کې نه او څوک درته وایي چې الکه دا نه تړې چې د زوی خط به راو او خاصه خاصه پړاوله خو به ولا نو څو دا د کتاب سره څنګه فکر نه وو دا د کتاب د زوی د خط نه لکه څو ډړلې ته به جنت ته واچې خبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی بدا اسلام قریبن و سیعودو کما بدا زما خبر اللہ لفظ دے زکر جن دنیا کے دیرے ناشنا خبر طرف ہو رہے دنی دی دیر بیر قسم پلا باندی دن روانی یو سڑے بیت اللہ شریف دروانی پاسرے کی مطلب دی لکر چی یو سڑے کوئی چی سو دوا گئی دن اور دیر مت
چاته و چتوای دبل چا خبرې مانی لاندې دې ګیاي دا لا پات پشان دې ذات خبرې کوي وې چې فلانې په غیب قرآن دې کويږي هر دې تمہارا باندې کتاب پر رب خدا نا پتا ہے تړي دلته وای چې الله پاک دې سبحان الله الله دې عادت او وې چې دې مالا کتاب مورا نو دا سره دې دا تاسو دې دې ټول دا دې پاک کړو مدافع سبحان اللہ باندې کتاب کې جنت کې ونه نه په دې نه دې څه کنا دې مالا کړو دې نه دې ونه دې الله اکبر یوازې په خوږه خبر قرآن دې کې ګورا ټیک دې زما خبرې بلګې لګې تر دې هم ما ته وې چې جناب محمد رسول الله فرمایي چې دې سر په دات نه نه ځکه و داتوان چې سبحان الله باندې باندې ځان کوې کا سبحان الله کې دې